غزل مطلع جانانا تا چې کله نه لالای محسوسوم، جانانا تا چې کله نه لالای محسوسوم، د خپل زړګی بیخي لکه پردای محسوسوم. او شعر دا ګران مې په جانان دی ځکه قدر یې کوم، ګران مې په جانان دی ځکه قدر یې کوم، رقیب کنې په سترګو کې ازغای محسوسوم. او شعر دا وطن زمونږه په سیلۍ د غم شلو سمسور، وطن زمونږه په سیلۍ د غم شلو سمسور، بیزار د زندګۍ نه هر سړی محسوسوم. خزان وهلی زړه چمن کې به بیا چې کله، خزان وهلی زړه چمن کې به بیا چې کله، زه هغسې رنګین رنګین سپرلی محسوسوم. ښکاري چې یاره سوځولې د نن مینه ده، ښکاري چې یاره سوځولې د نن مینه ده، په چم کې د مینې نن لوګی محسوسوم. تا چې کله نه وفا بدله په جفا ده، تا چې کله نه وفا بدله په جفا ده، کله ځان خپل مړ کله ژوندی محسوسوم. مقطع د دومره اخلاص مینې باوجود یې راته ووایه، د دومره اخلاص مینې باوجود یې راته ووایه، منصفه په اخلاص کې د کمای محسوسوم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمرا کفن دی غونې ته السلام علیکم. په نظم نه مخکې دوه شعرونه دي. وی چې خوایندې لیڼې چې حقوق پېژندی نشه، بې د میشتو څخه خلک وي چې غلط یې. خوایندې لیڼې چې حقوق پېژندی نشه، بې د میشتو څخه خلک وي چې غلط یې. او په دنیا چې شاعرونه دي به نه وي، د غلطې ته ویسې کوي چې غلط یې. شاید یہ نظم دا کسه غلطی وي په شبه زه تاسو نه پهله معافي په غوڼه بدا چې انپاڼي کافیه را دی پرې کېدای شي په نه راوي نه وي ان شاء الله. د حالاتو چې زه داسې مصرې نو لیکم، په د حالاتو چې زه داسې مصرې نو لیکم، په داسې حال کې به وطنه په تاسو ولیکم، په داسې حال کې به وطنه په تاسو ولیکم. یو خور مظلوم چې د خپل حق اواز کولی نشي، چې خپل یې حق وي خو د حق چا نه غوښتلی نشي. ځکه پتا کې چې وطنه د غټانو زور دی، په خره لار خاره کوڅه کې د خانانو زور دی. داسې زموږ د عزتونو سره لوبې کېږي، ژوند دي خو خود چې مړو لاشونو سره لوبې کېږي. په دې دوران په دې دوران کې به پتا څنګه خوږ لیکم، په داسې حال کې به وطنه په تاسو ولیکم، په دې حالاتو چې زه داسې مصرې نو لیکم، په داسې حال کې به وطنه په تاسو ولیکم. ماته د خپل خیمت خپل حق د چرلورېږي کله، د خوار خوښي غټانو زړونو کې ځایږي کله. په داسې حال کې راته ووایئ چې زه څه وکړم، خپل تندی په دیوال مات کړم که په ده څه وکړم. زما خو نوره حوصلې د زړګي ماتې شولې، زما دا ستړې زړه جذبې ور سره زیاتې شولې. کلم په سکو
कलम पसको بدایو فریاد د زړه ولیکم په داسې حل کې به وطن په تاسو ولیکم په دې حالاتو چې زه داسې مصرې نه ولیکم په داسې حل کې به وطن په تاسو ولیکم چې آزادۍ ژوندون پتا کې تېرولی نشم چې خپل بچي سره په ډکه خوله خندلی نشم د نفرتونو ډک وطن مې داسې نه دی پکار که دی د سرو ګلو چمن شي ماته څه دی پکار چې ما غریب د خولې څوک نه اوري فریادونه پکې چې وي غریب هغه به تل خوري گزارونه پکې وحید بدا الفاظ د زړه په وینو سره ولیکم په داسې حل کې به وطن په تاسو ولیکم په دې حالاتو چې زه داسې مصرې نه ولیکم په داسې حل کې به وطن په تاسو ولیکم. والسلام. غزل دا ځل موسم د یارانې دی راشه ویې ګوره دا ځل موسم د یارانې دی راشه ویې ګوره زما په سوچ کې یو سړی دی راشه ویې ګوره نور خبر نه یمه چې څرنګې عادت به یې وي نور خبر نه یمه چې څرنګې عادت به یې وي خو وفادار دی ګلالی دی راشه ویې ګوره ښکلی سپرلی دی خو بیا هم پکې خوشحاله نه یم ښکلی سپرلی دی خو بیا هم پکې خوشحاله نه یم زما په زړه کې مات ازغی دی راشه ویې ګوره ښکلی سپرلی دی خو بیا هم پکې خوشحاله نه یم زما په زړه کې مات ازغی دی راشه ویې ګوره او زما د مینې ګناهګاره سلامت اوسې ته زما د مینې ګناهګاره سلامت اوسې ته ما په نصیب کې خو مرګی دی راشه ویې ګوره په مزدوري مې نه لورېږي ډېر نادان دی جانان په مزدوري مې نه لورېږي ډېر نادان دی جانان هغه د ګل په شان زلمی دی راشه ویې ګوره په مزدوري مې نه لورېږي ډېر نادان دی جانان هغه د ګل په شان زلمی دی راشه ویې ګوره ګلي ګلزار دی وي چې څو پورې ژوندی وي اساد ګلي ګلزار دی وي چې څو پورې ژوندی وي اساد زما جانان خو امزری دی راشه ویې ګوره څه شرینه دی چې شمه نه یم چې په مړه تاو ولې کېږم شمه نه یم چې په مړه تاو ولې کېږم چې اور اخلم د کاغذ په شان سوځېږم خو خپل ګناه راته ثابت کا بیا مې مړ کا زه پښتون یم په هر ځای کې قتلېږم خپل ګناه راته ثابت کا بیا مې مړ کا زه پښتون یم په هر ځای کې قتلېږم ما د سر سودا چوکړه راته وایه ما د سر سودا چوکړه راته وایه زه د ځانه خبر نه یم او خرڅېږم ما لقمان ته څه دعا وکړمه لنګه ما لقمان ته څه دعا وکړمه لنګه څه به درکړم چې منزل ته ورسېږم
غزل نامخ سے شیرینه دی چې په هر لوري تماشې دي په هر لوري تماشې دي داسې ځای کې مې گزران دی خو ارمان دی مننه په هر لوري تماشې دي داسې ځای کې مې گزران دی خو ارمان دی دغه څوک دی چې زما د زړه کیسه کړي وایي ښکلی هر انسان دی خو ارمان دی دغه څوک دی چې زما د زړه کیسه کړي وایي ښکلی هر انسان دی خو ارمان دی څوک مې یاد دی زما اوښکې نه ودرېږي تنهایي ده او باران دی خو ارمان دی مننه څوک مې یاد دی زما اوښکې نه ودرېږي تنهایي ده او باران دی خو ارمان دی خو شعر د بدل صاحب چې لا تر اوسه ور په یاد یم ګل اندام ته لا تر اوسه ور په یاد یم ګل اندام ته دا یې هم په ما احسان دی خو ارمان دی ډیره مننه او د غزل مطلب چې د دار سره په دوا قدمه پروت یم چې د دار سره په دوا قدمه پروت یم دا مې یار سره په دوا قدمه پروت یم مننه چې د دار سره په دوا قدمه پروت یم دا مې یار سره په دوا قدمه پروت یم ستاسو کور او ګودر دواړه ته ښکارېږي یو چې مننه ستاسو کور او ګودر دواړه ته ښکارېږي یو چینار سره په دوا قدمه پروت یم مننه ستاسو کور او ګودر دواړه ته ښکارېږي یو چینار سره په دوا قدمه پروت یم په ټپو او په سندرو پابندي ده په ټپو او په سندرو پابندي ده که ستار سره په دوا قدمه پروت یم مننه په ټپو او په سندرو پابندي ده که ستار سره په دوا قدمه پروت یم او بقرار یم شور او ګرد ترې نه راخیږي بقرار یم شور او ګرد ترې نه راخیږي نن د هار سره په دوا قدمه پروت یم او مقتادو چې زړه مې نه غواړي اکاسه کنې ګوره زړه مې نه غواړي اکاسه کنې ګوره مست خمار سره په دوا قدمه پروت یم ډېره مننه ډېره شکریه کیتا دو په عادتې باندې سړی جواد شي په عادتې باندې سړی جواد شي د چا خو نه وي په پتک لیکلي و اقوال د نادر ته اخلاق پچار دي اقوال د نادر ته اخلاق پچار دي اقوال خو کښلي په خندق لیکلي دوه غزل پرمش دو کو یہ تو سے تو یہ خپل وی یا د چکی می دا تو سے تو یہ په محبت سے تجاوز ما کوا د کیرولې سره ربز ما کوا په محبت سے تجاوز ما کوا د کیرولې سره ربز ما کوا و جړه د نه خو صفاو یا اسه تلی کې په کاغذ ما کوا مننه و پنه خبره تاړي ماټه کوا دا د تینه د نرشز ما کوا مننه پنه خبره تاړي ماټه کوا دا د تینه د نرشز ما کوا و لکه د ګل غونډه خوشبو خوراکا مطلب عادت لکه د خرز ما کوا لکه د ګل غونډه خوشبو خوراکا مطلب عادت لکه د خرز ما کوا و کده و د خیال وی کده و د خیال د ویش زاو کا خیال کا وزن د پر شز ما کوا و لشکی کیسه په حوصله په چار وی اره خبره سره ټز ما کوا و خیر لیش کورا کا تیرا شپادو یورا خیر لیش کورا کا تیرا شپادو یورا دا د تینه ته د وزما کوا و خیر لیش کورا کا تیرا شپادو یورا دا د تینه ته د وزما کوا و زیشانه د ټوکړه سا پاچه نه کې بیا څه خته د ترخز ما کوا
نن ازیشانه زړه ټوکړه سا پاچې نه کې بیا سه خطه دې ترخص ما کوا شکر سے به چې د خوب ګولې خروما په خوان خوبونه کله راځي د خوب ګولې خروما په خوان خوبونه کله راځي د غلامۍ په سپین مړوان خوبونه کله راځي و چې وې د کېګم ختم کېګم د سانګ یار د لاسا چې وې د کېګم ختم کېګم د سانګ یار د لاسا ماته یې نیت شلو سرګند خوبونه کله راځي چې وې د کېګم ختم کېګم د سانګ یار د لاسا ماته یې نیت شلو سرګند خوبونه کله راځي و خندا ته کله مې پرېږدي د حادثې د وطن خندا ته کله مې پرېږدي د حادثې د وطن اوښکې لرم سترګو کې ډنډ خوبونه کله راځي و اوس راته وایي چې ویده شه مننه خندا ته کله مې پرېږدي د حادثې د وطن اوښکې لرم سترګو کې ډنډ خوبونه کله راځي و اوس راته وایي چې ویده شه درنه زما نوره اوس راته وایي چې ویده شه درنه زما نوره اوس چې سحر ته شو وخت لنډ خوبونه کله راځي و څه حادثې څه د مکې څه زلزلې ځي راځي څه حادثې څه د مکې څه زلزلې ځي راځي زیشانه مت شم بند په بند خوبونه کله راځي مننه غزل نه مخکې څه شعري نه دي چې خزان کاڼې کړلې بار چې سپرلی راغی خزان کاڼې کړلې بار چې سپرلی راغی یوه لمحه نه شو حصار چې سپرلی راغی و هغه اوچې څانګې به تازه شي هغه اوچې څانګې به تازه شي بس نور نشته انتظار چې سپرلی راغی و د جانان په تور وربل کې هم ښکارېږي د جانان په تور وربل کې هم ښکارېږي د ګلونو جوړ کاتار چې سپرلی راغی او بلبلان هم د ګلونو په چمن کې بلبلان هم د ګلونو په چمن کې کړي یو بل سره گفتار چې سپرلی راغی او هر طرف ته د ګلونو خوشبویي ځي هر طرف ته د ګلونو خوشبویي ځي هر ځای جوړ شلو گلزار چې سپرلی راغی او ما انعام سره وعده یې تر سپرلی وه ما انعام سره وعده یې تر سپرلی وه کندې اوس وشي دیدار چې سپرلی راغی غزل مطلب تا چې وکړلو د مینې انکار کله تا چې وکړلو د مینې انکار کله ستا په دې انکار مې زړه شو قرار کله او نه د دام نه د طبیب سره روغېږم نه د دام نه د طبیب سره روغېږم چې خوړلی یم ستا زلفو خمار کله او شعر دا چې فقیر وي خود به سوال و عاجزي کړي چې فقیر وي خود به سوال و عاجزي کړي چا ملنګ لیدلی دی داویدار کله مهرباني چې فقیر وي خود به سوال و عاجزي کړي چا ملنګ لیدلی دی داویدار کله او وخت بدل شو ځان ځاني شو له ملګرو وخت بدل شو ځان ځاني شو له ملګرو یار په یار باندې کوي اعتبار کله او نور مې متنګوه خدای د پاره راشه نور مې متنګوه خدای د پاره راشه د ازاره چا موندلې بازار کله او مکتارز دو ما انعام به درنه حاله زړه قرار شي
ما انعام به درنه حاله زړه قرار شي چې په مثل د منصور شم په دار کله اکا صاحب غزل نه مخکې څه شعرونه دي د پښتنو په رواجونو کې پیرلی او ورک شه د پښتنو په رواجونو کې پیرلی او ورک شه د محبت کتیله زید سر خوړلی او ورک شه د پښتنو په رواجونو کې پیرلی او ورک شه د محبت کتیله زید سر خوړلی او ورک شه او چې په ما تیره شي نو خلک شي ویښ سمانه چې په ما تیره شي نو هلکه شي ویښ سمانه د کار په وخت زما قسمته خو به ولي او ورک شه مننه چې په ما تیره شي نو هلکه شي ویښ سمانه د کار په وخت زما قسمته خو به ولي او ورک شه او شاهین صاحب جنتی ژوند میں جهنم شو چې پتا میان شم جنتی ژوند میں جهنم شو چې پتا میان شم د فرشته لباس کې پټ شیطان خپل او ورک شه مننه جنتی ژوند میں جهنم شو چې پتا میان شم د فرشته لباس کې پټ شیطان خپل او ورک شه او نور د سراب ماکړه الله د پښتنو په وینو نور د سراب ماکړه الله د پښتنو په وینو زمونږ په ځمکه لمدو جنګه کرلی او ورک شه مننه نور د سراب ماکړه الله د پښتنو په وینو زمونږ په ځمکه لمدو جنګه کرلی او ورک شه او څوک چې خپل کور ته تیلای ورکوي سوازي بنا څوک چې خپل کور ته تیلای ورکوي سوازي بنا د جنان یاد زما زړه کور ته رغلی او ورک شه مننه څوک چې خپل کور ته تیلای ورکوي سوازي بنا د جنان یاد زما زړه کور ته رغلی او ورک شه او د پښتنو کارنامې نښه سازش نه دی دا د پښتنو کارنامې نښه سازش نه دی دا ای د اغیار غلام نصاب شرمېدلی او ورک شه مننه د پښتنو کارنامې نښه سازش نه دی دا ای د اغیار غلام نصاب شرمېدلی او ورک شه مننه غزل مطلب دو شکر صاحب چې که تش کړل بازارونه نه مړېږي که تش کړل بازارونه نه مړېږي دا نسونه دوزخونه نه مړېږي که تش کړل بازارونه نه مړېږي دا نسونه دوزخونه نه مړېږي او څوک له وخته موړ په ژوند شي لکه مړی زاهد څوک له وخته موړ په ژوند شي لکه مړی او په چا باندې وختونه نه مړېږي مننه څوک له وخته موړ په ژوند شي لکه مړی او په چا باندې وختونه نه مړېږي او په زړګي مې راورېږه د چا غمه په زړګي مې راورېږه د چا غمه په شبنم باندې ګلونه نه مړېږي مننه ډېره مننه په زړګي مې راورېږه د چا غمه په شبنم باندې ګلونه نه مړېږي وکړي په یوګا په عزت د زرپرستو شاهین صاحب کړي په یوګا په عزت د زرپرستو د هندو زمون نوټونه نه مړېږي مننه کړي په یوګا په عزت د زرپرستو د هندو زمون نوټونه نه مړېږي او قاتلان دي د وطن د ښکلاګانو قاتلان دي د وطن د ښکلاګانو نه مړېږي خزانونه نه مړېږي مننه او په ځواني مې زړوي جوېشي مې وینه په ځواني مې زړوي جوېشي مې وینه د غزل وږي لفظونه نه مړېږي مننه په ځواني مې زړوي جوېشي مې وینه د غزل وږي لفظونه نه مړېږي او شاهین صاحب مقطع دی چې د خر ښکلي په نظر سکنډیل غواړي افاقه د خر ښکلي په نظر سکنډیل غواړي د شهاب د زړه زخمونه نه مړېږي چلو
شاومونه هو یا نشته یغدا سیو سے شرینا دی دې دوی یغ تو بیڑا شوم سره یغ وچې یاد محبت فرشته چیرته یې یاد محبت فرشته چیرته یې مړېږم له نفرت اده چیرته یې یاد محبت فرشته چیرته یې مړېږم له نفرت اده چیرته یې او بیا د کوم موسم ته انتظار وکړم بیا د کوم موسم ته انتظار وکړم یا به لوزه یا به واده چیرته یې یاد محبت فرشته چیرته یې مړېږم له نفرت اده چیرته یې او بیا د کوم موسم ته انتظار وکړم یا به لوزه یا به واده چیرته یې او تا پسې به بیا جلا مټ شوم تا پسې به بیا جلا مړ شوم مړه شې بیا جلا سپېرې چیرته یې غزل بل یو دا مطلب دو وچې را په غاړه هر یو تور کا مخ را تور کا را په غاړه هر یو تور کا مخ را تور کا د الفت نه مې ننګور کا مخ را تور کا را په غاړه هر یو تور کا مخ را تور کا د الفت نه مې ننګور کا مخ را تور کا او ستا در شل کې بیا ولاړ یم ګناهګار یم ستا در شل کې بیا ولاړ یم ګناهګار یم چت ته وخېږه او شور کا مخ را تور کا ستا در شل کې بیا ولاړ یم ګناهګار یم چت ته وخېږه او شور کا مخ را تور کا او د پښتو ټول سرحدونه مې هېرې کړه د پښتو ټول سرحدونه مې هېرې کړه را پیرزو هر یو پیغور کا مخ را تور کا د پښتو ټول سرحدونه مې هېرې کا را پیرزو هر یو پیغور کا مخ را تور کا او شعر د شاهین صاحب چې برېتره موزیکا پښتون خو شمانګار یم برېتره موزیکړه پښتون خو شمانګار یم حاله مړ را باندې ورور کا مخ را تور کا مهرباني برېتره موزیکړه پښتون خو شمانګار یم برېتره موزیکړه پښتون خو شمانګار یم حاله مړ را باندې ورور کړه مخ را تور کا مهرباني زنده باد او برېتره موزیکړه پښتون خو شمانګار یم حاله مړ را باندې ورور کړه مخ را تور کړه او چم په چم مې ګرځوا که در ټکسور شوم چم په چم مې ګرځوا که در ټکسور شوم پاس په خره باندې مې سپور کړه مخ را تور کړه چم په چم مې ګرځوا که در ټکسور شوم پاس په خره باندې مې سپور کړه مخ را تور کړه او زه او تا پسې خبرې دا دروغ دي زه او تا پسې خبرې دا دروغ دي مړه تره باندې پور کړه مخ را تور کړه زه او تا پسې خبرې دا دروغ دي مړه تره باندې پور کړه مخ را تور کړه او د ژوند ټول والی کرلی مې خطا کړه د ژوند ټول والی کرلی مې خطا کړه هر تدبیر مې نیم نیم ګور کړه مخ را تور کړه مهرباني د ژوند ټول والی کرلی مې خطا کړه هر تدبیر مې نیم نیم ګور کړه مخ را تور کړه و آخري شعر کې دا چې د غلام وجود خود سره سر مې مات کړه د غلام وجود خود سره سر مې مات کړه د شعور آس مې نسکور کړه مخ را تور کړه د غلام وجود خود سره سر مې مات کړه د شعور آس مې نسکور کړه مخ را تور کړه غزل مطلب دو ستا په خوا کې غټ سړی ځان راته ښکاري ستا په خوا کې غټ سړی ځان راته ښکاري خو بې تا نه بې منې ځان راته ښکاري او چې د غږ په غوږو نه اورمه مورې چې د غږ په غوږو نه اورمه مورې څه یتیم غوندې بچی ځان راته ښکاري او بیا کوڅه په کوڅه ګرځم بیا یې غواړم بیا کوڅه په کوڅه ګرځم بیا یې غواړم بیا نن څومره لیونی ځان راته ښکاري او زه د سر په سترګو ړوند شوم خیس نه وینم زه د سر په سترګو ړوند شوم خیس نه وینم نه د ورځې نه د شپې ځان راته ښکاري
او چې د تا د بېروحي غم مې برداشت کړو چې د تا د بېروحي غم مې برداشت کړو په والله چې توریالی ځان راته ښکاري او زه دې پرېښم او رقیب سره روان شوی زه دې پرېښم او رقیب سره روان شوی چې پردی کړم تا پردی ځان راته ښکاري او زه د ځان سره بلا خبرې وکړم زه د ځان سره بلا خبرې وکړم ستا په مخ کې مې ګونګی ځان راته ښکاري او مقصد چې زه نسیختې چې په سپین ډګري پرېښم زه نسیختې چې په سپین ډګري پرېښم څه بې وسه بې اثرې ځان راته ښکاري بدن مقصد بشرینه دی ما ډېر حسینه محفلونه دي پرېښي ما ډېر حسینه محفلونه دي پرېښي ما ډېر د ښکلو لفظونه دي پرېښي ته څنګه خفا لاړې ته څنګه په خپل مخه ما تا په سر خو څومره رواجونه دي پرېښي غزل مطلب څنګه بې یاره بې جانانه شولې مینه کې تیر د خپله ځانه شولې هر وخت د خپل زړه د بل هم منه منل دی نه چې پریشانه شولې مرګی مې نه وختو غواړم یې اوس ځکه چې تو هم بې زبانه شولې څومره نفرت به یې د تا نه کوو په هغو څومره مهربانه شولې مقصد خلق خوشحاله شي اشنا وویني حبیبه تو خو پریشانه شولې بسم الله الرحمن الرحیم غزل لا مقصد دوه شعرونه دي محمد ګل شکر صاحب وایي چې ستا په سترګو کې چې صد دی عنایت دی ستا په سترګو کې چې صد دی عنایت دی دا د زړونو نزدېکت دی محبت دی او دا چې ستا په سترګو کې چې صد دی عنایت دی دا د زړونو نزدېکت دی محبت دی او دا چې هر چا ته خندېږي ور روان وي دا چې هر چا ته خندېږي ور روان وي ډېر خراب دی دا عادت دی بدعت دی غزل مطلب دا و چې له سترګو په کتو لیمو وباسي چې له سترګو په کتو لیمو وباسي هغه ښکلی به څوک څه له زړه وباسي و د فتوې او نظریې وختونه تیر شول د فتوې او نظریې وختونه تیر شول د مولا چې څه راځي په خولو وباسي و چې یو شعر دا پشه و چې د خپل وخت چې شته نه ته هم نه خبر یې د خپل وخت چې شته نه ته هم نه خبر یې د خپل کوره مغیار په څه وباسي و چې رخصت زما سبب ستا د سلګو شو چې رخصت زما سبب ستا د سلګو شو د منظر مې د وجود نه زړه وباسي او مقطع دا و چې ډېر وختونه به پرې ولګي سلمانه ډېر وختونه به پرې ولګي سلمانه چې جانان مې په چرج یې ووایي ښه بیا ووایي اوس شکریه دا وړي چې خامخا ضروري ده فجاوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم چې کله د دغه تنظیم پروګرام وي او زاهد ګل لیا نه ملګری متبل نه راکو به زه دوزی ته د سر سره لکه دا مې خپل دوام کېر چې ځکه سپوږمۍ مې راواله کېرده عرض مې دغه کو چې څو وخت یا په دغه خوره باندې د سیماب صاحب غوندې مشران اولیا کشران شریفات شهاب
دغه غونډې کشران موجود وي ان شاء الله چې دا تنظیم هم ښه شي. یقینا چې نن کوم غزل ویل شهاب ګل یا رفعت ګل ا دې ستاینه وړ دي او الله دې وکړي چې په دغه معیار نه باندې دی لوړ شي ولوندې نه شي الله دې وکړي. کتا شکر جی دا چې ځان ته کېږي او ژړېږي دا چې ځان ته کېږي او ژړېږي جوړ د مړ جانان کیسې ورته یادېږي دا چې ځان ته کېږي او ژړېږي جوړ د مړ جانان کیسې ورته یادېږي ژړوي یې زوروي یې بوږنوي یې ځکه اوښکې اوسلګۍ نه تم کېږي. یو وختینی غزل رفعت ګل. زړه مې انتخاب در تا راوړی دی زړه مې انتخاب در تا راوړی دی باغ نه مې ګلاب در تا راوړی دی زړه مې انتخاب در تا راوړی دی یار چې ځي نو یار ته څه تحفه خوړي یار چې ځي نو یار ته څه تحفه خوړي یار چې ځي نو یار ته څه تحفه خوړي سترګو مې سیلاب در تا راوړی دی سترګو مې سیلاب در تا راوړی دی باغ نه مې ګلاب در تا راوړی دی زړه مې انتخاب در تا راوړی دی مالګې دوړوي کپړې ملهم ږدوي مالګې دوړوي کپړې ملهم ږدوي مالګې دوړوي کپړې ملهم ږدوي خپل زړه مې کباب در تا راوړی دی خپل زړه مې کباب در تا راوړی دی باغ نه مې ګلاب در تا راوړی دی زړه مې انتخاب در تا راوړی دی ژوند زما په نام پرې تمامو لیکم ولې نه ګورې و ما ته سم پسه زیاتوې د غم زده او غم پسه ستا په غم کې مې چې ویني علم ژاړي ژړوې را سره نور علم پسه دا د خپلو برندو سترګو تا دې وایا دا د خپلو برندو سترګو تا دې وایا چې ور وژني مې کلم کلم پسه زه رحمان په خپله ګرم یم چې مین یم ولې نور علم مې بولي ګرم پسه ژوند زما په نوم پرې تمامو لیکه ژوند زما په نوم پرې تمامو لیکه ما د ژوند کتاب در تا راوړی دی باغ نه مې ګلاب در تا راوړی دی زړه مې انتخاب در تا راوړی دی
ژوند به دې بدل شي مافاک سره ژوند به دې بدل شي مافاک سره ژوند به دې بدل شي مافاک سره پټ مې انقلاب درته راوړی دی باغ نه مې ګلاب درته راوړی دی زړه مې انتخاب درته راوړی رفعت الله ته دوړ شعرونه دي چې درته لیده شی سپږل لکه چې درته لیده شی سپږل لکه چې بدلېږي یوه دېس په سل لکه چې دا یې چې موته بهیر لانډه کړله دا یې چې موته بهیر لانډه کړله میندله ځان ته دا بل لکه چې مهرباني چې دا چې موته بهیر لانډه کړله دا چې موته بهیر لانډه کړله میندله ځان ته دا بل لکه چې پرانس بیمار په غم شدی ګوډ ده پرانس بیمار په غم شدی ګوډ ده دا خو پلور ته جګل لکه چې بل شعر ده چې ویلي چې توغونده ورخوند یو ځل ویلي چې توغونده ورخوند یو ځل سړی رخصته دا جال لکه چې ویلي چې توغونده ورخوند یو ځل ویلي چې توغونده ورخوند یو ځل سړی رخصته دا اجال لکه چې مامه چې بیا چې د توغونده ګرځېر شاه سوري شاه بس صحیح ده بیا چې د غلغونده ګرځېر غلا بیا چې د غلغونده ګرځېر غلا بیا د لړلې دي سغول لکه چې بیا چې د غلغونده ګرځېر غلا بیا چې د غلغونده ګرځېر غلا بیا د لړلې دي سغول لکه چې او بل شعر ده چې ګرداوي لوس تړل ارواح چې ګرداوي لوس تړل ارواح دا وی خامخه دا وی خامخه وختینی شعرونه دي یار ها مړه وی د تا نه کې پیرا یار دغه فلوړې ها بل شعر ده موغونده ډېر د سوځولې دی په موغونده ډېر د سوځولې دی په سپین د به وخت شور بل لکه چې هیڅ بل شعر دا چې د مو په دړنه ویلیا شب اختار وي د مو په دړنه ویلیا شب اختار وي تو خو قتل ده کو بل لکه چې د مو په دړنه ویلیا شب اختار وي تو خو قتل ده کو بل لکه چې بل شعر ده چې نن مې د سترګې سره غوږ رپېدل نن مې د سترګې سره غوږ رپېدل جنانه بیا د یادول لکه چې نن مې د سترګې سره غوږ رپېدل نن مې د سترګې سره غوږ رپېدل جنانه بیا د یادول لکه چې بل شعر ده د چا د شیخ تاینا او د نکړه د چا د شیخ تاینا او د نکړه خوان دیر کوي خلی غندل لکه چې
د چا د شیخ تعین او د نکړه خوان در کوي خلی غندل لکه چې خو نن یې د کبرا ویل چې نن یې د کبرا ویل چې د چې نو اړانګ پنګلی د شي ټول محفل لکه چې حضرت علی मेरे कवा सर कवा एक नाते से गप लगाई हमारा शाह गजल नामक फदवा शेरी नदी वैसे दुआ चे पनासिब के दचा हम द मोरा उपलार से दुआ चे पनासिब के दचा हम द मोरा उपलार से कामयाब हम कमरान पा द रुंदुन पहाड़ लार से बल शेरदा चे दायो अरमान पजड़के में लारम आलो या खुदाया दायो अरमान पजड़के में लारम आलो या खुदाया चे बेर तामन नाशिया हाइस्ता जमंगा खार से जेड़ गजाल दा मतला दो चे गुलाब गुलाब दा कली हर सड़े मखसूसाउम गुलाब गुलाब दा कली हर सड़े मखसूसाउम दा यो सड़े बही लकस परले मखसूसाउम वो शेर दा चे कडेर दा गुलाब गुलशे हबाज दा में याद सता कडेर दा गुलाब गुलशी हबाज दा में याद सता दा यो सड़े पस्तर गो के आजगे मखसूसाउम कडेर दा गुलाब गुलशे हबाज दा में याद सता रखी बता पस्तर गो के आजगे मखसूसाउम वो दकास नकास पैगाम बंदे चेजू मगाम जान दकास नकास पैगाम बंदे चेजू मगाम जान द पुल जड़गे मजे सर्वे सर्वे मखसूसाउम ओ पमा के फारक रागे कैमीन अशवापिका पमा के फारक रागे कैमीन अशवापिका द वाले जनन पुल जनन प्रदे मखसूसाउम पमा के फारक रागे कैमीन अशवापिका दवाले जनन खपल जनन प्रदे मखसूसाउम वो गजल मक्ता दो बेचा गजाल ये जमा वावरेदो औदा वायल गजाल ये जमा वावरेदो औदा वायल जाहिदानन बहीदे सुराने मखसूसाउम अवल विजिया से शुरू न होगी सही साहब सशरी नदी वेचे तुरसो चे मेदता दमीने कड़े इबादत दे तुरसो चे मेदता दमीने कड़े इबादत दे तरह ता जमाल अमीने कड़े बगावत दे ओ पकली पकोसो के हर सड़ी दस्तर गुतोरियम पकली पकोसो के हर सड़ी दस्तर गुतोरियम योती चे लमाना दे पहर कदम नफरत दे ओ जनून द मोहब्बत ते तरदे हद यमरा सौले जनून द मोहब्बत ते तरदे हद यमरा सौले दकोर दन नकड़े मा दकोर जहा हिजरत ते ओ गजल मतला दो हैं ऐसे जनून द मोहब्बत दे तरदे हद इमरा सौले दकोर दन नकड़े मा दकोर जहा हिजरत दे वो गजल मतलब दो जिड़ में अजिबा अजिबा के गीत ताऊ विनम
زړه مې عجیبه عجیبه کېږي چې تا ووینم یاره چې داسې راباندې کېږي چې تا ووینم زړه مې عجیبه عجیبه کېږي چې تا ووینم وایم چې د مینې به په جار ورته اظهار کوم وایم چې د مینې به په جار ورته اظهار کوم وایم چې د مینې به په جار ورته اظهار کوم ژبه مې شي ګونګه نه چلېږي چې تا ووینم ژبه مې شي ګونګه چې نه چلېږي چې تا ووینم یاره چې داسې راباندې کېږي چې تا ووینم زړه مې عجیبه عجیبه کېږي چې تا ووینم خدای زده چې داسې راباندې شوي نه پوهېږمه خدای زده چې داسې راباندې شوي نه پوهېږمه خدای زده چې داسې راباندې شوي نه پوهېږمه لاس او خپې مې ټول سره رپېږي چې تا ووینم لاس او خپې مې ټول سره رپېږي چې تا ووینم یاره چې داسې راباندې کېږي چې تا ووینم زړه مې عجیبه عجیبه کېږي چې تا ووینم هر کله چې ګورم د مینې ډکې سترګو ته هر کله چې ګورم د مینې ډکې سترګو ته هر کله چې ګورم د مینې ډکې سترګو ته مینه مې په بل چا نه ماتېږي چې تا ووینم مینه مې په بل چا نه ماتېږي چې تا ووینم یاره چې داسې راباندې کېږي چې تا ووینم زړه مې عجیبه عجیبه کېږي چې تا ووینم ښکاري ستاویز د مینتوب دې په ما کړی دی ښکاري ستاویز د مینتوب دې په ما کړی دی ښکاري ستاویز د مینتوب دې په ما کړی دی یو قدم په بل مې نه اړېږي چې تا ووینم یاره چې داسې راباندې کېږي چې تا ووینم زړه مې عجیبه عجیبه کېږي چې تا ووینم پوی نشم په ځان سخي داسې راباندې شوي چې پوی نشم په ځان سخي داسې راباندې شوي چې زړه مې بلکل نه درنه صبرېږي چې تا نه ووینم مهرباني
داسې ونه چې داسې ترنمونه کړی چې بیا قولي په شکل زه به کام یم زه درې نوم یم غزل نه مخشې دوه شعرونه دای نو ورغله اغیار دې ښه پوهېږم خو غږ کولی نه شم اغیار دې ښه پوهېږم خو غږ کولی نه شم په هر قدم یې وینم چې خیا رانه وباسي او دا شکر چې د مرګ او ژوند د خدای کړ د ملګرو موفق صاحب دا شکر چې د مرګ او ژوند د خدای کړ د ملګرو د وخت پیرونان خو کنیسه رانه وباسي ډېره مننه او یا خدایه چېرته زه یې دا من راګن یارېږم باندې که شاهین صاحب یا خدایه چېرته زه یې دا من راګن یارېږم بس دا چې بچړې سرمون دنیا رانه وباسي ډېره مننه یا خدایه چېرته زه یې دا من راګن یارېږم بس دا چې بچړې سرمون دنیا رانه وباسي او د جبر د حالات او د وخت نه دی نور څه دي د جبر د حالات او د وخت نه دی نور څه دي نګاره چې د زړه نه مې تا رانه وباسي مطلب ډېره مننه د ستا لیداره چې څوک څه وباسي د ستا لیداره چې څوک څه وباسي لکه د کاڼي نه اوبه وباسي ډېره مننه او پردي به څه وي چې مې لاره نه سي پردي به څه وي چې مې لاره نه سي خپل مې د سترګو نه لیمو وباسي ډېره مننه او ضمیر مې دا خبره کله مني ضمیر مې دا خبره کله مني چې پښتنې څوک د کلو وباسي ډېره مننه او دا چې په مړو سترګو راګوري جانان دا چې په مړو سترګو راګوري جانان د مړه کتي له ما زړه وباسي او شکر صاحب خپله به ژاړې او ارمان به کوې خپله به ژاړې او ارمان به کوې چې جنازه زما په ورو وباسي ډېره مننه او نګاره خاورې به انبار وي پتا نګاره خاورې به انبار وي پتا غم د جنان چې له تا خوله وباسي ډېره مننه السلام علیکم څه خبرانه کوم ډېر ښکلي کلامونه ماشاءالله وویل شول و زه ټولې ملګري ته دا دویر کوم و هیله ونشروم چې ټولې پروګرامې ښه حاضري کوي انشاءالله دغسې مې میشتو صاحب پرمختګ کېږي او ټولنه مې کامیاب وي شاهین صاحب دوه شعرونه دي د کیته په شکل شی توجه غواړو به دیله دا خو مې ملګري ته ډېر ساره ویر که مینه دې د زړه را سره ونکړه مینه دې د زړه را سره ونکړه را دې کړلو لاس غېږه دې را نکړه اکاس مینه دې د زړه را سره ونکړله مینه دې د زړه را سره ونکړه را دې کړلو لاس غېږه دې را نکړه دا د نیمې لارې مزال څه معنا تا چې تر منزله ملګرتیا نکړه دا د نیمې لارې مزال څه معنا تا چې تر منزله ملګرتیا نکړه بدله غزل مطلب د خندا خوشحالۍ کم خوبونه وینم د خندا خوشحالۍ کم خوبونه وینم تل د غم او د ماتم خوبونه وینم مهرباني د خندا خوشحالۍ کم خوبونه وینم تل د غم او د ماتم خوبونه وینم شاهین صاحب شعر دا چې عمل مې د بدۍ په نیکۍ زیات شي چې عمل مې د بدۍ په نیکۍ زیات شي هغه شپه د جهنم خوبونه وینم مهرباني چې عمل مې د بدۍ په نیکۍ زیات شي هغه شپه د جهنم خوبونه وینم او ډېره مهرباني ورځ که تیره په ګناه کړم مایوس نه وم صاحب
وراس کا تیرا په ګناه کړم مایوس نوم رابه شپې ستا د کرام خوبونه وینم مهرباني وراس کا تیرا په ګناه کړم مایوس نوم رابه شپې ستا د کرام خوبونه وینم او رفاته شعر دا ته همت کوې سپوږمۍ ته وختلی ته همت کوې سپوږمۍ ته وختلی زه د عمر سره سام خوبونه وینم مهرباني مهرباني ته همت کوې سپوږمۍ ته وختلی زه د عمر سره سام خوبونه وینم و یار مې پروت وي په څنګل او ښکلاوم یې یار مې پروت وي په څنګل او ښکلاوم یې کله کله د سام خوبونه وینم مهرباني یار مې پروت وي په څنګل او ښکلاوم یې کله کله داسې سام خوبونه وینم او ته چې موړ یې غنمرنګ خوبونه وینې شاهین صاحب ته چې موړ یې غنمرنګ خوبونه وینې زه لوږې د غنم خوبونه وینم ته چې موړ یې غنمرنګ خوبونه وینې زه لوږې د غنم خوبونه وینم او کندې بیا مې میانس کې روغه سره کېږي کندې بیا مې میانس کې روغه سره کېږي ستا د کلي ستا د چام خوبونه وینم مهرباني کندې بیا مې میانس کې روغه سره کېږي ستا د کلي ستا د چام خوبونه وینم او د دې خوب به چې تعبیر سوي جانانا د دې خوب به چې تعبیر سوي جانانا تو ګل او زه شبنام خوبونه وینم د دې خوب به چې تعبیر سوي جانانا تو ګل او زه شبنام خوبونه وینم او بل شعر دا شاهین صاحب لکه بیا مې لیدل په نصیب کېږي لکه بیا مې لیدل په نصیب کېږي دا چې ګاڼ ګاڼ د حرام خوبونه وینم مهرباني آمین لکه بیا مې لیدل په نصیب کېږي دا چې ګاڼ ګاڼ د حرام خوبونه وینم او جور جفا ظلم ستم د کسو زیات شي جور جفا ظلم ستم د کسو زیات شي غم یې مه کوه د زغم خوبونه وینم جور جفا ظلم ستم د کسو زیات شي غم یې مه کوه د زغم خوبونه وینم او شعر دا بدلا زه ملا او جماعت وینم مای مای خوار نه زه ملا او جماعت وینم مای مای خوار نه محترمه محترم خوبونه وینم مهرباني زه ملا او جماعت وینم مای مای خوار نه محترمه محترم خوبونه وینم و افاقه شعر دا پیشوا میں چه رهزان دے کا رهبار دے دا پیشوا میں چه رهبار دے کا رهزان دے کا رهبار دے چه د بم او د کلام خوبونه وینم دا پیشوا میں چه رهزان دے کا رهبار دے چه د بم او د کلام خوبونه وینم او مقتدو کا تعبیر د خوب رښتیا پوټا کېږي کا تعبیر د خوب رښتیا پوټا کېږي زه شاکر دې تل د غام خوبونه وینم السلام علیکم والخو میر دغه بار وخت دغه د غونډنوي ملګری میر ډېر شکریا ادا کوي چې دې مشته دې اغدنا د ټیم ریاستله او مش په محفل میں یہ په دعا کو ډېر مهرباني ہے سے شری ندی ماشو صاحب چې سو کدکار وی خو بیکار شي د کار وږي سو کدکار وی خو بیکار شي د کار وږي مینه به وسه کړی سړی لخپل اختیار وږي و دا خو بد چیگه و ٹیٹه بس غمه پشمدون دا خو بد چیگه و ٹیٹه بس غمه پشمدون گنی زنگل تخو ملگریا ار اللہ روزی دا چیگه ٹیٹه خو بد خو بس غمه پشمدون گنی زنگل تخو ملگریا ار اللہ روزی
و پښتانه هیڅ کله بې عذره له کور نه ووځي پښتانه هیڅ کله بې عذره له کور نه ووځي دا چې بلا عذره ووځي څه دپاره وځي پښتانه هیڅ کله بې عذره له کور نه ووځي دا چې بلا عذره ووځي څه دپاره وځي غزل د جی رسول یقین مې نشي چې جانان جانان راشي یقین مې نشي چې جانان جانان راشي دا یاد سرای سمرمان راشي دا یاد سرای سمرمان راشي یقین مې نشي چې جانان جانان راشي هر څه منم خو چیرې دا نه منم هر څه منم خو چیرې دا نه منم چې بیرته بیا تلې دوران دوران راشي چې بیرته بیا تلې دوران دوران راشي د یاد سرای سمرمان راشي یقین مې نشي چې جانان جانان راشي دا خوار وده تر ماسپښین پورې وي دا خوار وده تر ماسپښین پورې وي د دې نه پاس باد و باران باران راشي د دې نه پاس باد و باران باران راشي د یاد سرای سمرمان راشي یقین مې نشي چې جانان جانان راشي دا خوار وده تر ماسپښین پورې وي دا خوار وده تر ماسپښین پورې وي دا دې نه پاس باد و باران باران راشي الک په پردی لاړلم دیګې کلام الک په پردی لاړلم دیګې کلام شرین د هر شي چې پزان پزان راشي الک په پردی لاړلم دیګې کلام الک په پردی لاړلم دیګې کلام شرین د هر شي چې پزان پزان راشي د یاد سرای سمرمان راشي یقین مې نشي چې جانان جانان راشي باد لډېرو په تذبذب کې یما باد لډېرو په تذبذب کې یما کله وخت شک په خپل ایمان ایمان راشي کله وخت شک په خپل ایمان ایمان راشي
د یاد سرای سمرمان راشي د یاد سرای سمرمان راشي یقین من شي چې جانان راشي بس شو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یقینا نن ډېر زیات خوښ یم چې نوي نوي ځوانان مې ولیدل چې د هغې نه هغه کلامونه مې واورېدل او یقینا ډېر زیات ځنې مطمئن شلم توقع مې شته ځنې انشاءالله العزیز چې بي ټي وی مې واوري او الله دا وکړي او ځینې ملګري داسې دي چې ومې نه لیدل په یغه شی لکه محمد دی د ځینې کسانو هغې مې کیدای شي زاهد صاحب ته مې نمبر ورکړي وي په محمد باندې خو زه په دې کون راغلم مو ته کیسه یاده به مول چې ته داسې په ورشه کیدای شي که مول چې چا ګنټې نه درته کړي وی چې نه پروګرام ده مو ته ویل چې هغه نجیب ما نه ولیده داسې مو هروېدلي دی چې ډېر درین غټ پروګرام ښه ښه بهرحال ښه لکه نوي خو څه شته نه خو زړه څه شعرونه درته عرض کوم چې نه مې ژړا راوستو نه مې محبت راوستو نه مې ژړا راوستو نه مې محبت راوستو غرضي یار خدای په سبب د ضرورت راوستو مننه نه مې ژړا راوستو نه مې محبت راوستو غرضي یار خدای په سبب د ضرورت راوستو او مونږه بلا قربانۍ ورکړې اور مې مړ کړو لیکور مونږه بلا قربانۍ ورکړې اور مې مړ کړو لیکور مونږه د امن په سرلی په غټ قیمت راوستو مونږه بلا قربانۍ ورکړې اور مې مړ کړو لیکور او مونږه د امن په سرلی په غټ قیمت راوستو او د شهید لور ویل چې مال را بهار جوړوي اذان ده اوس
تسلسل د پرمخ شرنت ته مونږه بالا قرباني ورکړې اور ممړ کړل کور مونږه د امن په سرلای په غټ کې مات راوستو او د شهید لور ویل چې مال را بهار جوړوي د شهید لور ویل چې مال را بهار جوړوي کا خدای مې پلار را تل جنگ سلامت راوستو د شهید لور ویل چې مال را بهار جوړوي کا خدای مې پلار را تل جنگ سلامت راوستو او تا چې پسترګو کې د مینې شرارت راوستو تا چې پسترګو کې د مینې شرارت راوستو په تراخه ژوند کې مې د سنه خجلات راوستو تا چې پسترګو کې د مینې شرارت راوستو په تراخه ژوند کې مې د سنه خجلات راوستو او غزل مطلب دو زیړ غزل ده چې په کوم چم کې یاره کړي لخپل خپل سوري خلق چې په کوم چم کې یاره کړي لخپل خپل سوري خلق هلته به خاوره گزاره وکړي کمزوري خلق چې په کوم چم کې یاره کړي لخپل خپل سوري خلق هلته به خاوره گزاره وکړي کمزوري خلق او هغه ولس به د رڼا په ارمان چیرې نشي هغه ولس به د رڼا په ارمان چیرې نشي چې پکې اوسي نمر سپوږمۍ یا لکه ستوري خلق او مهرباني هغه ولس به د رڼا په ارمان چیرې نشي چې پکې اوسي نمر سپوږمۍ یا لکه ستوري خلق او چرته چې هم کېږي د تا د بنانګۍ خبره چرته چې هم کېږي د تا د بنانګۍ خبره مرمه پرې زه ځکه چې ما ته تل راګوري خلک مهرباني چرته چې هم کېږي د تا د بنانګۍ خبره مرمه پرې زه ځکه چې ما ته تل راګوري خلک او رضا که غواړې چې منزل ته ورسېږي کاروان رضا که غواړې چې منزل ته ورسېږي کاروان تیار ولاړ دی تش د تا لارې ته ګوري خلک او مقطع دو چې لوړله ان لله و انا الیه راجعون شاهین اتل با شاهین اتل با د الله په بل سدي خدا سے ہویا شاهین اتل با د الله په اسرار ژوند تیرو غنی عزت دلته د سر په بیا ژغوري خلک دا سه دا چې شاهین تشبه د الله په فضل ژوند تیرو شاهین تشبه د الله په فضل ژوند تیرو غنی عزت دلته د سر په بیا ژغوري خلک